سلامونه درنو لیدونکو. زه ډاکټر نوید خپلواک یم. نن در سره د شکر په ناروغۍ خبرې کوم. شکر ته موږ میټابولیک ډیسارډر وایو. میټابولیک ډیسارډر څه معنی؟ په شکر کې د کاربوهایډریټ یا د قندونو میټابولیزم خرابېږي، غیر نورماله کېږي او د وینې په جریان کې د ګلوکوز مقدار زیاتیږي او بالاخره د وخت په تیریدو د بدن مختلف حجرات د اعصابو نه نیولې تر د عضلاتو او شحمیاتو پورې ټول متضرره کوي. ولې ورته میټابولیک ډیسارډرز وایي؟ ځکه په شکر کې د دې ترڅنګ چې هایپرګلایسیمیا منځته راځي. هایپرګلایسیمیا یا د وینې په جریان کې د ګلوکوز یا د قندونو زیاتوالی ورسره د شحمیاتو یا د غوړیو په میټابولیزم کې هم بلا ستونزې منځته راځي. ډسلیپیډیمیا پیدا کیږي. ډسلیپیډیمیا څه معنی؟ د شحمیاتو میټابولیزم په وجود کې په سمه توګه نه کیږي او همدا رقم د پروټینونو میټابولیزم په سمه توګه نه کیږي په وجود کې. ډسټرب پروټین میټابولیزم چې په دې بیا وروسته غږیږو. شکر اصلا په شکر کې هغه مین سټریم چې کوم تکلیف ده، اساسی تکلیف چې کوم ده، هغه د وینې په جریان کې د ګلوکوز زیاتېدل دي. ولې ورسره د شحمیاتو د پروټینونو په میټابولیزم کې هم بلا ستونزې منځته راځي. راځو دې ته چې څنګه د وینې په جریان کې ګلوکوز زیاتېږي. ګوري خواړه په نظر کې نیسو. فود دا هم شحمیات لري، هم پروټین لري، هم قندونه یا کاربوهایډریټ لري. دغه خواړه موږ وخوړل، راغلل معدې ته، معده کې هضم شول او بالاخره د هضم ټوله پروسه په معده او کولمو کې بشپړه شوله. د دې لارې نه راجذبېږي د وینې جریان ته. ښه، دا د وینې رګ ده. ګلوکوز او نور مواد چې اړین دي هغه راځي د وینې جریان ته جذبېږي او د بدن مختلفو سیمو ته ځي د فعالیت لپاره. دلته کاربوهایډریټس یا قندونه راځي، تجزیه کیږي او بالاخره ګلوکوز ترېنه جذبېږي د وینې جریان ته. کله چې د ګلوکوز مقدار د وینې په جریان کې زیات شو، نو دلته اتومات د پنکریاس د غدې نه، دا زموږ د پنکریاس غده ده، پنکریاس یا پانقراس چې ورته وایي، پنکریاس ګلند. د پنکریاس په غده کې په دې ساحه کې د بیټا په نامه یو حجره موجوده ده. بیټا سل اف پنکریاس. ښه، د بیټا حجره څه کوي؟ اتومات یو هارمون لزانه ترشح کوي چې انسولین نومیږي. دغه انسولین هم راځي د وینې جریان ته، انسولین هارمون، او ګلوکوز اخلي د وینې د جریان نه، انتقالوي د بدن مختلفو حجراتو ته، مختلفو سیمو ته او په هغه ځای کې یې ذخیره کوي. ښه، دا شو انسولین. کله چې د وینې جریان ته ګلوکوز را جذب شو او د وینې په جریان کې د ګلوکوز مقدار زیات شو، نو په دې صورت کې اتومات بدن د دې په خاطر چې ګلوکوز کومه صدمه یا کوم زیان او ستونزه ونه رسي بدن ته، د پنکریاس د غدې د بیتا حجراتو نه انسولین ترشح شو. دا انسولین هم راځي د وینې جریان ته. کله چې د وینې جریان ته راغی، ګلوکوز اخلي د بدن مختلفو سیمو ته انتقالوي. یوې لیور یا ینه یا زیګر ده او دلته یې د ګلایکوجن په نامه ذخیره کوي. ګلایکوجن یو پولی سکرایډ د زرګونه ګلوکوزونو سره یو ځای کیږي او بالاخره د ګلایکوجن په نامه په ینه یا په زیګر کې ذخیره کیږي. همدا رقم د وینې د جریان نه ګلوکوز زی او په شحمی حجراتو کې یا اډیپوس ټیشوز یا اډیپوس سلز کې ذخیره کیږي د ګلایکوجن په نامه. همدا رقم د وینې د جریان نه ګلوکوز د انسولین په واسطه باندې انتقالیږي د بدن د عضلاتو حجراتو ته، مسکولر سلز، او الته ذخیره کیږي د ګلایکوجن په نامه. دغه ګلایکوجن ته که چیرې ضرورت شو، یعنی که چیرې په وجود کې ګلوکوز کم شو،
بیرته همدغه د پنکریاس په نامه چې کومه غده ده دا د الفا په نامه نور حجرات لري چې دغه الفا حجرات بل هورمون جوړي د ګلوکوګان په نامه. ګلوکوګان هم مستقیما د وینې جریان ته راځي او د وینې د جریان د لارې نه راځي د بدن مختلفو هغه سیمو ته چې ګلایکوجن پکې ذخیره شوی ده. دغه ګلایکوجن اخلي بیرته یې په ګلوکوز باندې تبدیلوي او دغه ګلوکوز یې د بدن مختلفو سیمو کې خپل فعالیت سرته رسوي، انرژي تولیدوي. دغه نورماله پروسه ده چې پکې قندونه او شحمیات او پروتینونه خصوصا قند ګلوکوز او ساربیټول او فرکتوز دا کنټرولیږي. کله چې د بیټاس حجره د پنکریاس په غده کې د انسولین هورمون جوړ نکي، طبعا انسولین نشته ده او موږ چې دا کم ګلوکوز خورو راځي او د بدن مختلفو سیمو کې نشي ذخیره کېدلی ځکه انسولین نشته ده او دا به د وینې په جریان کې زیاتیږي او بالاخره هایپرګلایسیمیا منځته راولي. هایپرګلایسیمیا څه معنی؟ هایپرګلایسیمیا د وینې په جریان کې د ګلوکوز د مقدار لوړوالی. څونه لوړوالی؟ د نورمال اندازې نه باید لوړ وي. راځو نورمال اندازه څونه باید وي؟ ګورئ که موږ سهار د خوبه راجګیږو او خپل شکر وګورو له 80 میلی ګرام پر ډیسی لیتر تر 100 میلی ګرام پر ډیسی لیتر 100 میلی ګرام پر ډیسی لیتر نورمال ده. یعنی موږ په نهره د خپل شکر وکته فاستینګ ګلوکوز یا فاستینګ بلډ شوګر یا FBS نو له 80 نه واخله تر 100 پورې نورمال ده. که چیرې موږ په نهره خپل شکر وګورو او د 110 میلی ګرام پر ډیسی لیتر الا 126 میلی ګرام پر ډیسی لیتر پورې وي نو موږ د خطر په ساحه کې یو. معنا څه ده؟ په دغه وضعیت کې که چیرې د تکلیف علت پیدا نکړو نو په شکر باندې مبتلا کیږو. همدا رقم د ډوډۍ نه وروسته د ګلوکوز لیول چې وګورو هغې ته موږ پوست پرنډایل بلډ شوګر وایو. یعنی موږ ډوډۍ وخوړله د ډوډۍ نه اتومات 2 ساعته وروسته خپل د وینې ګلوکوز ګورو یا شکر ګورو له 140 میلی ګرام پر ډیسی لیتر نه واخله تر 200 پورې نورمال ده. میلی ګرام پر ډیسی لیتر تر 200 پورې نورمال ده. که چیرې له 200 نه زیاتیږي نو موږ په شکر باندې مبتلا شوي یو. له 150 170 نه تر 190 200 پورې معنا دا چې موږ د خطر په ساحه کې یو، باید ورزش وکړو، پرهیز وکړو تر څو د شکر له شره خلاص شو. راځو دوباره خپل موضوع ته دوام ورکوو. که چیرې انسولین د پنکریاس د بیټا سل په واسطه باندې جوړ نشي نو هایپرګلایسیمیا منځته راځي. هایپرګلایسیمیا څه معنا؟ د وینې په جریان کې د شکر یا د ګلوکوز د مقدار زیاتوالی یا لوړوالی. که چیرې دغه ګلوکوز جیک پاتې شي زموږ په وجود کې بلا حجرات د وجود تخریب کوي، خصوصا عصبي حجرات او د وینې رګونه. راځو مخکې له دې چې په هایپرګلایسیمیا وغږیږو. دغه هایپرګلایسیمیا په دواړه ډول شکرونو کې منځته راځي. موږ 2 ډوله شکر لرو چې یو ته یې ټایپ 1 ډایبټیز وایي، یعنی ډایبټیز میلایټس یا شکر 2 ډوله ده. یو یې ټایپ 1 ډایبټیز ده یا اول ډول او دویم ټایپ 2 ډایبټیز ده. ټایپ 2 ډایبټیز په دواړو کې په اول کې انسولین نه جوړیږي. د پنکریاس د بیټا په نامه چې کومه حجره ده دا انسولین نه جوړي. چې انسولین جوړ نشي ګلوکوز نه کنټرولیږي، ګلوکوز جګیږي او شکر منځته راولي. دا معمولا په کم عمر انسانانو کې لیدل کیږي. ټایپ 2 ډایبټیز کې څه کیږي؟ د انسولین جوړښت نورمال وي، د بیټا سل انسولین جوړي، ولې د انسولین کومې آخذې ریسپټرونه چې موجود دي په حجراتو کې تر څو دغه انسولین لاړ شي او ګلوکوز حجراتو ته انتقال کړي د هغې په وړاندې رزسټنس یا مقاومت جوړ شوی.
انسولین ته راشو کیږي، ولې د انسولین په وړاندې کوم عکس العمل د بدن حجرات نه ښیي، ځکه هم د کنټرول وظیفه سرته نشي رسولی. یا په ځینې انسانانو کې بیټا سل انسولین جوړوي، ولې دغه انسولین خراب جوړوي، بې کیفیته جوړوي، چې دغه معمولا په ټایپ 1 په ټایپ 2 ډایبټیز میلایټس کې لیدل کیږي. راځو دې ته چې په ټایپ 1 او په ټایپ 2 ډایبټیز میلایټس کې یا په شکر کې ناروغ کومې نښې نښانې لري. ګورئ، اولې پولی یوریا ده. پولی یوریا څه معنا؟ مریض به په شکر مبتلا مریض بار بار تشناب ته د تشو میتیازو دپاره ځي او زښتې زیاتې تشې میتیازې کوي، دې ته وایي پولی یوریا. ډایبټیز هم یو لاتین کلمه ده، دغه ډایبټیز د پولی یوریا په معنا باندې ده، یا بار بار تشناب ته تګ او ډېرې تشې میتیازې کول. د دې ترڅنګ بل پولیډپسیا ده. پولیډپسیا څه ته وایي؟ که موږ بار بار تشناب ته لاړ شو، طبعا زیاتې تشې میتیازې وکړو، نو اوبه کمیږي په وجود کې، نو تږي کیږو، دې ته وایي پولیډپسیا. کله چې ګلوکوز په وینه کې وي او حجراتو کې نه وي، نو بدن د انرژي د تولید لپاره مجبوره ده چې له شحمیاتو نه استفاده وکړي. کله چې له شحمیاتو او پروتینونو نه استفاده وکړي، نو له ولږې سره مخ کیږو. پولیفیجیا یا زر وږي کېدل او ډیره خوړل، دا یوه بله نښه ده چې موږ د شکر مبتلا مریضانو کې لیدلی شو. د دې ترڅنګ چې پولیوریا، پولیډپسیا او پولیفیجیا په مریض کې راځي، ګلایکوسوریا یو بله نښه ده چې موږ په دې مریضانو کې ګورو. ګلایکوسوریا څه معنا؟ کله چې د مریض تشې میتیازې وګورو، په هغه کې کافي مقدار ګلوکوز بیرون راوتی، ځکه د وینې په جریان کې ګلوکوز زښت زیات ده، همدغسې د نفرانونو نه راځي کولکټینګ ډکټ ته او بالاخره د ګردې د لارې مثانې ته او له مثانې په تشو میتیازو کې بهرني محیط ته راوځي. د دې ترڅنګ کله چې د انرژي د تولید لپاره بدن د ګلوکوز پر ځای له شحمیاتو نه استفاده وکړي او له پروتینونو نه استفاده وکړي، نو د ویټ لاس یا د وزن د کمیدو سره مخ کیږي. همدغه رقم عصبي رګونه که چیرې د فشار لاندې راشي، نو وجود ګرم راځي، داسې وي لکه مړه تبه چې مریض ولري، د پښو تلې سوځېږي، برنینګ فیټ سینډروم چې ډېر مهمه رول پکې ډایبټیک نیوروپیتي لري، دا منځته راځي. د دې ټولو سره د مریض جنسي اشتیا کمیږي، رواني ستونزې، قهر، غوسه، تشویش، اضطراب ته مخه کوي، او بالاخره د وخت په تیریدو کې چیرې شکر کنټرول نشي، بلا ډېرې ستونزې منځته راولي، د اعصابو سکتې، د زړه سکتې، او بالاخره د وینې د جریان د بندېدو سبب په مختلفو اعضاو او حجراتو کې ګرځي. د همدغه لیکچر په دوام کې به دویم لیکچر د ټایپ 1 ډایبټیز میلایټس یا د شکر د لومړي ډول په هکله مفصلا وغږیږو، څنګه منځته راځي، کوم یو د خطر اسباب لري، معالجه یې څنګه وکړو. په همدا رقم به بالاخره په دوام کې په ټایپ 2 ډایبټیز هم غږیږو.